ک دولت دید قارونا شیخ مریبا ک دی زورا د افلاطون شیخ مریبا نو عاقبت بد دی خور لاند گیر شی ایک دی زر کالا جوندن شی اخر مری با نا مدرسہ ہم دا و جماعت ہم دے و چونکہ منگ سر علاقہ و وسائل دا سی دی چا اکثر مرگری زمانگا کولکٹر دی پا درکی پا حیدرآباد کی پا کوٹا کی او دا اگو چی سمرا وسو سمرا وی سر وسائلو بس اگر پا دیزی باندی ختم شو و منگ سر دیر زیاد دا پا دی که خلق حاضری گی منزد دا پارا او دا جماعت دا پا رازی منزد دا پارا چونکہ منگ سر دا زی کم و منگ دا پیغام خلقو لور کو خپل مسافر ولا چا اگر منگ سر پا دی کار خیر کی حصہ واخلی او پا دی جماعت کی پا دی مدرسہ کی دا اگوی پیسہ ہو لگی نو انشاء اللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی با اگوی لے صدقے جاریہ و نخت میں دو والا اجر با اللہ پاک اگوی تنصیب کی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدرمندو عبدالحکیم سرا بہارم دا د شانگلی هاغه اوچت غرونه قدرمندو چریر په تکلیفونو سره دا خلک ژوند کوي قدرمندو مونږ خو صرف یو ورځ رالو او مونږ زه حیران یم زما ملګري مو چې مونږ واپس کوزیږو څنګه په دې باندې لیکن دا خلک پکې ژوند چیرې دا ټول عمر پکې دوی دلته تیر کو دوی د ډېرو سهولیاتونه هغې محروم دي خو قدرمند پر کم ځای چې ولاړو زما چې کم مین مقصد دی دا یو جامع مسجد دلته شروع دی زیر تعمیر دی ورسره مدرسه هم ده قدرمندو اوس مې دې مولانا صاحب دوی نه تپوس کو نو دوی وایي چې تقریبا دلته د جمعې په جمع کې تقریبا 300 کسان وي دلته مسجد شروع دی تاسو زما قدرمندو لږ سوچ وکئ مونږ څونه بلحا مارکیټونه جوړو بلحا پلازې جوړو منگ بلحا نور پا بازارنو کی سمر روزگارو ندی دا منگ پخپل کو خو لیکن کلی چی دا مدرسی او دا مسجد تعمیر کو نو خواه مخواه زما چاندو دا ضرورت رازی زکا چی زما اسلامی ملک دے او دا دا کلمی پا نو مزاد شوی دے چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو دا کلمی دلان دی جون دا دے چی دا اللہ تلا کور لبزا چاندو کو ما او خپل کور چی جوڑوم نو بزا پخپل دا روزگار پا بیسو جوڑو ما خو الحمدللہ دا سی قدرمن زما شترے چی دا دی کمزوری مایک او دا دی کمزوری کیمرے او زما دی کمزوری خلی پا زرے بانے الحمدللہ خلکو مدرسی بادی شولی دا زا فخر کم پا آغا مسلمانان ورونو باندے زا در آغلی محمد نائب ناتخوان سیب او زمان دا دیر قدرمن سوہیل سیب دیر زیاد مشکوریم چی دی هم موسر تشریف راوڑو دا دی قدرمندو هم دیر زیاد مشکوریم زبا مختصر شان مولانا سیب هم دا دی مسجد دا دی جماعت پا حوالی سر تاسو تا خپل خیلات شری کئی محمد نائب سیب دا مزمونگا نن چی ریر یو عبرتناک روبایی اورو او انشاءاللہ بخ بیا بخ پر روان راتولو مولانا سیب تاسو بانے اخ پر روانے کی حرکلے ہم ہم او زم دی قدرمند دا چی دی مسجد پا حوالی سر خپل خیلات هم شری کئی از عبدالحکیم سیب ساسو دیرا شکریہ دا کوما چی تاسو دی غر سر تا نمرا مشکلات او مشقت برداشت او زمون په یو پیغام باندې تاسو حاضر یو کړه الله پاک دې تاسو لا د دنیا او د اخرت ترقیانې راکړي چونکه زمونږ دا مرکز شروع دی دا مدرسه هم دا او جماعت هم دی او چونکه موږ سره علاقه او وسایل داسې دي چې اکثر مرګري زمونږه کولکټر دی په دره کې په حیدرآباد کې په کوټه کې او دا غوږی سمرا وسو سمرا وې سره وسایلو بس هغه په دې باندې ختم شو او موږ سره ډیر زیات دا په دې کې خلک حاضرېږي مانځه د پاره او دا جماعت ته راځي مانځه د پاره چونکه سره دا زی کم نو موږ دا پیغام خلکو لور کو خپل مسافر ولا چې هغه موږ سره په دې کار خیر کې حصہ واخلي او په دې جماعت کې په دې مدرسه کې دا غوي پیسې ولګي نو ان شاء الله العزیز الله تبارک وتعالى با هغه له صدقه جاریه او نخت می دو والا اجر به الله پاک هغه ته نصیب کی نو سبا سور ما شمل تقریبا سبقونه وي موږ سره تقریبا 120 طلاب دي په دې دا کې جماعت فی الحال موږ سره چون کې مدرسه نو په دې جماعت برا چت کې لا پاسا هغه کې نه خو موږ دا کوشش دي چې موږ سره دلته کې د حفظ کلاسونو هم شته شي نظامي تعلیم هم په دې کې شروع شي چې په دې کې کتابونه هم شروع شي او د حفظ کلاسونو هم وي خو چونکه وسایل او کمزوري ده او علاقه داسې ده چې علاقه ډېره پسمانده ده نو زمونږ دا پیغام خلکو ته ورسوي چې دغه خلک موږ سره په دې کار خیر کې حصه واخلي مهرباني مولانا صاحب الله تعالی دې په خپل هم سره وکړي استاد عبدالحکیم صاحب او د سویل صاحب د ټولو ملګرو ډېره شکریا چې تاسو خپل وخت ضایع کړو د اوچت غرونو ته دلته کې راغلي استاد ډېره ډېره مهرباني او دا جمعه چې کوم دی نو دا موږ شروع کړ د جمع مسجد او مدرسه سره هم ده حالانکه
کې زمونږ علاقه ډیره غریب ده خلک ټول کول کټر ده کولی مزوري کوي او په دې باندې چې انجینر کوم سټیټمنټ مونږ جوړ کړو نو هغه چې 1.5 کروڑ دینه په پاس پیسې لګي نو دې وجنه کار مونږ شروع کړ دې خو خلک زمونږ کول کټر ده او علاقه غریب ده نو دې وجنه مونږ نه کار وسرو کاویږي نو په دې وجنه مونږ خپل د आवाज خپل ورونو مسلمانانو ته په بار ملکونو کې په دې ملک هغه تر رسو چې مونږ سره په دې کې همت وکي الله دې ول اجر عظیم ورکړي امين امين ډیر مننه مهرباني قدرمندو نائب صاحب نه بچی دی زه یو روبی اورم چې مه نائب صاحب تقریبا دا زمونږ سبو خیر پښتونخوا کې دوی د دوی ملګری فرست پوزیشن اغسته دی زمونږ سبې پس د باندې نو مونږ وای چې د دې د आवाज مونږ تاسو ټول قدرمن تور سو جی نائب صاحب ک دولت دې د قارونا شي اخر مریبا ک دې زورا د افلاطون شي اخر مریبا نو عاقبت بد دی خور لاند گیر شی ایک دی زر کالا جوندن شی اخر مریبا نو عاقبت بد دی خور لاند گیر شی ایک دی زر کالا جوندن شی اخر مریبا نو اے مرگ ہر نکڑی یو ساعتا عثمان غمگینا ایک خلاق دی سکون شی اخر مریبا نو مرگ ہر نکڑی اے یو ساعت غافل انسانا ایک خلاق دی سکون شی اخر مریبا قدرمندو وخت دی کلیوالو وی چې د دې زول مسجد دا کم جمعه چې تاسو د ښکاری د دې دا کم بنیاد چې کې هودې شوی دی نو سل کاله مخکې چا چې د دې بنیاد یې هغه د دنیا نه تللی دی سوچو کې سل کاله وشو مونږ که خپل عمرونو ته اریو کس خپل سوچو کوي چې مونږ به څومره زموږ نور ژوند وي که مونږ په خپل کور کې یو کمره دار پیسو را ډکه کړو هم به تیزو او هغې قبر ته دې قدرمندو قسم دی که 30 روپۍ مې یوسو تش سپین کپن به ما چولی او دقې قبر ته به ځو دونه وړوکي شان ځي ته سوچو کوي چې مونږ په قبر کې پراته یو او دلته دا 300 کسان سجده لګی په دې کې ما 1 روپۍ امداد کړی دا زمونږ لپاره څومره فخر ده ویاړ خبر ده هغه تور قبر چې په مونږ رڼا کیږي نو ولې چې دی په دنیا کې مونږ د خپلې کورنه د خپل بینک بیلنس دومره سیوا کړی دی او لالچ راپکې دومره سیوا دی که پرس کړه پیسې ورکړم ما سره به کمی شي خو لیکن دا یاد ساتئ د الله په لار کې لږ پیسه ورکول دا په یو پلس کېږي قدرمندو سیوا کیږي په دې نیت ورکوئ چې چا سره پیسې کمې شولې صدقه ورکوي خلکو لے ورکی غریبو لے ورکی مسکین لے ورکی پری مسجدونو کی ورکی مدرسو کی ورکی چی رزق کم سے واشی چی ستاسو پیسی سے واشی قدر مندو پا جون کی وم علی سہولت وی چی کل تاسو اللہ تعالی پا دین کی پیسی ولے گولی زد اشتیاق احمد چی غیب معذور ہم دی او دا پا دی معذور وجود بانی قدر مندو دا زمان خواتا ها آغی دا شیرگل سیمی تا دا دی شانگلی دی تور خرون نراغلی دی او دا لگیاری پا دی سوشل ورکر پسی او دا پا دی سیاسی چی سمر هم کسان دی اگی پسی گرزی خوچ دا دی خپلی شانگلی دا مسائل دا وچت کی او دا حل کی قدر مندو ما تا تلیفون نکول دی مسجد دا پار راشا خو زه چې دی د دې اواز څنګه او دا خو زما دپاره ګټې خبره ده چې دا ماته په معذور وجود ویلی شي ولې زه به دې روغ پوه نه شم راتللی زما دا روغ پیسې زما په کوم ځای کې په کار راځي الله دې وکړي چې زما دا غږ او د دوی دا ستړي الله تعالی په آخرت کې په کار راولي عبدالحکیم سره بهار سر د کیمرامین فواد علی هم ستاسو نه اجازه غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ